ده سورة بقري ده أول باب ولني خبر عزمة القرآن و آيات كي عزمة ده قرآن الكريم ذكر كو كده محفوظ كتاب ده الله وي او دا هدایت دے دا فارا دا متقیانو متقیات سوک دیا داغی اوصاف حسن ذکر کی اللہ ودیات کی دری صفات حسن ذکر کی ٹوٹل صفات دی پینزا ودیات کی دری ذکر دی یو صفت دیا ایمان بالغیب دویما صفت دی اقامت الصلاة او دریم صفت دی انفاق فی سبیل اللہ دا دری صفتون دیات کی دی او پدی کی اشاره دا دو قسمه عبادت تا دا الله دا طرف اهم عبادتونا پا بندبان دو قسمه پرز دی یو توی عبادت بدنیا و یو توی عبادت مالیا و دی صفاتو ثلاثه وکیا ادواو ته اشاره وکړه یقیمون الصلاة کی اشاره کوي عبادت بدنیه ته و مما رزقناهم کی اشاره کوي عبادت مالیه ته دی وجنا علما وی انسان که کل تقوا رازی تقوا نو آغا با پا دی دو عباداتو بانی کامل عمل کئی کامل عبادت بدنی بانی و عبادت مالی بانی علم تقوا دا تحصیلی گی نو ذکر اللہ دا متقی صفاتو که دارا وڑا ایمان داویا تصدیق تا دا امن نماخوز دے ایمان دا امن ندے چکلا ایمان روڑے نستا مال جان دا محفوظ شلو ستاوین دا محفوظ شوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چکل بے خط لے گلو بہر باچاہان اتاو دی اسلام دی عود بے ورکول انو اسلم تسلم دا جملہ با پکیوان چی اسلام روڑا محفوظ بشی او معاس توی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا چی ایمان چا راوڑلو نو عاصم منی دماؤم و اموالهم زمانگنا دا مال و جان دا محفوظ شو نو پا ایمان کی دا من مانا دا
شرعان ایمان ستوي شرعان ایمان وی هو التصدیق بما علما بالضرورة هو التصدیق بما علما بالضرورة دا ویا تصدیق تا دا خبرو چای کینی معلومی انه من دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم چه دا دین در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ندی لکه توحید نبوت بعث بعد الموت وغیرہ ایمان کی بیا تفسیر بیزاوی ویا دری خبری دی اهم امور په ایمان کې درې دي درې چیزونه ایمان د فاره ضروري دي اعتقاد الحق یو عقیده لرل دویم الاقرار به اقرار د دې کول او دریم العمل بمقتضاه عمل د دې په مقتضا زیاتو بانی کول جمهور محدثین ادارائی دا کل کل دا پا لغوی مانا بانی قرآن کی استعمال دی سورت یوسف کی راوڑے دیا واللسم نمبرات کی اللہ وی لغوی مانے دالتا وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين تبا من غباني باور نكي پلار توي يوسف عليه السلام تا من سولي نيلكي ودا بمؤمن مانا سدا يقين راباني نكي دانگی بلدی کی وګوره سالور شپیتم کی بیاوی یعقوب علیہ السلام وی قال هل آمنکم علیه آیا زائقین و اعتماد و کما پتا سو باندیا انتم اعتماد اقین مانا دا بیا قرآن کریم کیا پا مانا دا تصدیق بان امراغ لے دے اجمالا مومن بیہیا ندا ذکر چپا کمو شہینو بان ایمان روڑی اجمالیا تصدیق تے وے لے بقرو گورا پینزاو یا ایم نمبرات کے وی افتت معونا یومینو لکم آتا سو تمال لریا چدا یہود با ساسو خبر اومنی ستاسو تصدیق بو کیا دا تصدیق اجمالی دیا مومن بیہی ندا ذکر و سوان ایمان روڑل دا اینی دی ذکر کری ایمان تفصیلی قرآن ذکر کرے دے تصدیق تفصیلی چوتا وی ام قرآن کریم کی برازی سرد مومن بیہی نا چاہت سے دا ایمان فاللہ لے فرسن لیا پروز آخرت بانے دیا وغیرہ دا تفصیلات کئی او زیب زیبان راجی نلا یادا مومنان دا متقیانا غ خلق دے الذین یؤمنون بالغیب دا خلق دے اللہ ویا چی ایمان لریا فغیبو باندے غیب ستوئی ہوا کل ما غابانی العیونی هر آشیا چهار استرگونه پتیا پزرکی حاصلی لیکن استرگونه پت دیا تا غیب ہوئی و غیب گورا نسبت پا نسبت سر منگا تا دا اللہ نا پت ندی ایمان پا غیب بانی دیا خود دی بندگانو نا پت دی گورا لا یخفا علیه شیئون پا اللہ بانی خود سشی پت ندی
بعد ویا چې غیب په معنا د قلب باندې دی دلته بیا یې داسې معنی کوي الذین یؤمنون بالغیب هغه خلک چې ایمان لري بالغیب په زړه سره د غیب معنی څه کړې ده زړه یې کړی دی یا قلب ځکه چې ایمان نوم دی د تصدیق قلبي نو بیا رد دی په منافقینو باندې چې دا ایمان د متقی غورا سره په ژبه نه دی لکه څنګه چې د منافقو هغه یې ویل مونږ هم ایمان راوړی دی خو هغه لسانن و خو لا یې د مؤمن ایمان چې دی بالغیب دی ای بالقلب دی نو د غیب نه معنا دلته قلب دا متقیان هغه خلک دی چې ایمان راوړی په زړه باندې نو دا رد دی بیا په منافقینو باندې تفسیر کبیر کې امام رازی رحم الله دا توجیه کړی قرآن کریم کیا دا غیب مختلف معنی رازی کلا پا معنی دا وقت غیب و بابان رازی ای حافظات للغیب یا سورة نساء اگورا سلور دشم نمرات کی حافظات للغیب یا اغا ساتن کئی دا خاون دا مالا و دا خپل جان پا وقت دا نشوالی دا خاون کی نو غیب تا په معنا ده وقت غیبوبه دی چې خاون یې غایب وي که نه موجود نه یا نو دا ساتنه کوي دا ښځه ای صفت راوړی د هغې دا ای سورت یوسف وګوره 250 نمبر آیات کې وایي ذلک لیعلم انی لم اخنه بالغیب دلته په معنا ده وقت غیبوبه دی دا زلیخه ویا دا مې ځکه ویله چې لیعلم دی یوسف ته پته ولګي انی لم اخنه چې ما خیانت نه دی کړی بالغیب په وخت د نه موجوده ګۍ د ده کې په وخت د غایب والي د ده کې په معنی د غیبوبت دی کله غیبه القول بلا دلیل ته وایي القول بلا دلیل سورة کعب 2 کې وایي په معنی د قول بلا دلیل آلتا اللہ وی رجمان بالغیب دیوشتل کیا پا غیب وی نای بلا دلیل دا بلا دلیل خبری کئی سو کوئی دوم را دیا و دوم را دیا دا تعداد پا بارا کی اختلاف دی کاب 22 نمبر آت کی وی کلا غیب وی لیکی گیا اغا اشیاء و غائب آتا اشیاء غائب آتا چاپا یو سبب سره معلومیږي لکه په وحي سره آدم علما غیب ویه وګوره سورة یوسف یو سل 2 نمبر آیت کې دا معنی ده اشیاء غایبه یو سل 2 یوسف کې وایي ذلک من انباء الغیب نوحیه الیک دا خبرونه دي د غیب وه موږ یې وحي کوو پیغمبر تا ته اشیاء غائبه تا ته د واقعیا د یوسف څه پته وه د صحابه کافو څه پته وه نه وه څلورم رادیا په معنا د اشیاء غائبه لیکن طریقې معرفت ته نه وي په هیڅ طریقه باندې د هغې بهچان نه کیږي معلومات یې نه کیږي پټ څیزونه نه په هوا سره نه په عقل سره نه په وحي سره دیتا علماء غیب حقیقی وی غیب حقیقی چې دا د سر معرفت تا سلارا نی دا اللہ نما سوا بل سوک پی نی خبر دا پا اللہ پس خاص تی دا مانا نمل کیو گورا پینزش پیتم نمرات کی دادا پینزش پیتم نمرات نمل کی وی قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وتو آیا نفوی گیا پات سبانی آچه باسمانو نو پزمو کی دی ما سوا دی والانا ما سوا دی والانا پیت سکم نفوی گیا دید وجنا حسان بن ثابت وی رضی اللہ عنہ
وبالغيب آمنا وقد كان قومنا يصلون للأوثان قبل محمد. منغا پغیب بانی ایمان را وڑے دے او قوم زمنگا دی با عبادتون کولا بوتانو لرا مخ کے دا محمد رسول اللہ نا. اس دلتا مانا دا غیب دلتا صدا دلتا با دے کم مانا لو عثمانو تا گورا یو مانا دادا متقیانا خلق دی اللہ ویا چی ایمان لریا پا غیب بانی ای غیب سے شدی یومینون بالقرآن دا قرآن وینا دا کنا دا اللہ را طرف دوی ممانا دا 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 متقیانا خلق دی چی دی ایمان روڑیا بالقلب ویقرون باللسانی دا مومنانا خلق دی چی ایمان روڑیا فضل سرا و اقرار کیا پا جبا باندی دا کامل متقی دی او کامل مومن دقا دی ایمان لسانی تی نگورن دی مران سرب بلا مانا دا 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 متقیانا خلق دی چی دی ایمان روڑیا پا غیب و بانی سمانا حال کونیم غائبین آنکم پا دسیال که دا مومنان ایمان روڑی دا متقیانا چه دی غائب ویستاسونا او منافقانو خو به حاضر مجلس کی ایمان راوڑ خو دا مومنان چه فاسقی اللہ وی دا متقیانو بیایم ایمان روڑی ولیسو کل منافقین دا منافقانو پا شن ندیا چه به حاضر دا مجلس کی مومنان دیا و به هر منافقان دیا دا سین دی مومن دانسه نده ابو العالیا مانا کرده ابو العالیا اویا وی الذین یومنون بالغیب خلقا چی مان لری فغیب بانی یومنون بالله و ملائکته و کتبه و رسوله و اليوم الاخری وجنته وناره ولقائه ويؤمنون بالحياة بعد الموت وبالبعث فهذا غيب كله ده طول غيب ده ايمان ده فالله بان الله ندي لدل ايمان ده فاخرت آخرت ندي لدل ايمان ده فورا فجنت دائن ندي لدل ايمان ده فباس بعد الموت دائن ندي لدل ایمان دیا پا چبانی پا ملاقات دا اللہ بانیا دا این دیلی دلیا دا طول غیب دی بس چن نپڑی ایمانیا تو که دا طول پا که داخل دی بل صفت اللہ ذکر کیا ویقیمون الصلاة اللہ دیا فابندی که دا منزک دا دویم صفت دیا صفت ثانیا دا متقی دا فارا مانا دا اقامت سا دا گورا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی اقامت الصلاة اتمام الرکوع والسجود والتلاوة والخشوع والاقبال مانا سا دا تفسیر قرطبی ویا دا اقامت مانا سا دا ولی لبز اقامت راول دسی ولی ونویل چه ویو ادون الصلاة منزا دا کئی کنے دا تکی ولی ونو قرآن خو جامع دے کنا تا تماویلی کولیات ذکر کئی کولیات وسو قرآن کریم دا سی جوزیات ہم ذکر کولی ٹول نسو جلدہ باوی اقامت تکی ویلی دے دا پا عربیت کی دسی تکی دے چه بزمان زد ٹول اڈان چپ دے کے پرتا دا نو عبداللہ بن عباس ویا یقیمون السولات اقامت السولات اتمام رکو رکو کیا پسائی طریقہ پورا رکو آغا اقامت الصلاة ندیا چھ رکو پکی بھورا نئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناسو یو سڑے را لیا وغا منزو کو دلہ نبی وطوی ارجع واپشا سلیا فا انکا لم تو سلی منزو کا مند ندے کڑیا
نمونز یا اوکو بیا و تو یا سلی فا اینکا لم تو سلی واپش منزو که مندی نیه کرده و اذا اللہ نبی علم نیا رسول اللہ ما تای وخیوا زد سنگ منزو که اللہ نبی و توی کلی چی منزتا و دریگی تکبیری ویا فقلار بانی رکو کوا فقلار قوم جلسا کوا فقلار سجیده کوا نو دیتا اتمنان فی صلات وی فقلار بانی ها روکن ادا کول وسخو بالله مقتدی پلار مخیل درزی دبا رکولا لانی تلی آغا بطلی پلار بالله درش تلیم بشی بسو کی یو سریرالی منزی وکو نبی علیہ السلام پی منو آپس کو صحابی ویل دا اللہ رسول دا خود غلطی ندا کری دا اللہ نبی ویل آمور دا امرا شاہ ویل پیچی دا گیٹون اخکتا نویا او چی دا چاہ پیچی دا گیٹون اخکتا وی دا دی سڑی اللہ من نقبلیا اوز بیدتیانو تا گورا دا امامانو پیچی پا کم زی کی ابل اوزی یوزی کی یو سڑی پس شاہ تا ودری دا ما دو ودری دا نمی پڑا کلانا ما جب دا امینس کی خیرات شروع ده منزو مال چه ده پیچه ولا چوتو ما خوما لانجا با جوڑش ده مساله بانه ولا مال ده بڑی راوان چه اللہ ده پویا که تا ده رسول اللہ سلم حدیث نده ویلی چه ده آسری اللہ من قبل یا چه فیچه ده گیتو نخطی ما اسفل من الكابین من الیدار فهو فی النار آ پیچه یا چه ده گیتو نخطی ویا ده با جهنم تزی اللہ وی ده اللہ نبی وی نو اتمام رکو کا وکا رکو اتمام سده چه کم از کم تپا که دریزلا سبحان ربی العظیم اوه دا بسا سنت داش اوستا اندام پا قلاری شی فقهاوی لکه تا رکو تخکتش اندامون جولون نیدی پا قلارا اغا وسم خوزی لکه لاس اخبر جیتا ندر سیدلی مطا ندر سیدلی ملاخ پل مقام تا ندر سیده لیو تتی بیتر آپورتا شوی نو بیا خو منز و نشلو کن رکو دی و نکل پرز او اتمام سجود و تلاوه پورا با سجیدم که او تلاوت بم که پورا تلاوت بدلیه نی جلین بزان ساتی علماء قاریان ازراد بدلیه نی خفین ازان ساتی لیکن جلیه و خفیده تا ویا چه تا الفاظ بدل لا بدل کی یاو لپس بزه بانی بلوی وز دیر دا سی دا قرد که یا مسئله دا ها و دا ها پا میز که فرق نشی کولی دا ذال و دا ذا پا مابین که فرق نکی دا ذا دا و دا ذا پا مابین که فرق نکی دا سین و دا ثا پا مابین که فرق نکی او بسا منزونه دی او دیدی نو تا دی مولا تا گورا چه قیرت برابر دی کنا یو کالمنگ یو زیل تیلی و منزو مکو ماخام پروگرام لی بولیو دا تراو چه منزو مکلو لو ماو چا تا چونوی المازان لبی تا منزو کن آر او را قیرت دا سکاو لکا لو بچه وی لکا سندر ای پکی جوڑا کلی وان پا قیرت کی او قیرت برابر نو نو ما سا یو میلمد و تلیو ما و تلیو ما چی دا خو سیده که دا عوام پنیز بانی پا دب سکی گی خو مال زما دا علم مطابق خدا حال لیور دیل سریع الفاظ گر وردی دا پوی کول غواری نو گوره لگا پیکر کول غواری دسی ندا چی را یوازی دیک خوشوازیز دا کردی دا یا دا قرآن حق دی دا تلاوت چی تلاوت قرات دی دا سی او بل عبدالله بن عباس اقامت الصلاة خشوع تویا خشوع خشوع ستوی عاجزی عاجز با اللہ تولاری عاجزی دیتا نوی گوارا چی کوگی او یاد پڑگئی کگا گڑی عمر رضی اللہ تعالی کو چکی اولی کولی دلو نو دسی نیغ نیغ روان ناس کورا دا غلام نیواس ویترا نو دادم لا مینزی پیوا وی سامزا متکبر تا سورت لقمان ویل نده ویلی چو گورا پز مکبانی با دسی نزی یا متکبر ناغا دسی ولی تیت کلی لوجه ازشو وی ترادا کورا یو بلواری ورکو ویل دسی می تنده ویلی یا ویل درمیان ازا
دا ځنې سړیا دا په دې ظاهره کې دا سټ کو کړی کنه لکه دا د خوشو خلاف د الله دې پویا کا په صحیح طریقه باندې رفته ودرېږه او پنځمه معنه کوي والاقبال علیها فیها په دې مانځه کې توجه برابرې دوکانونه نه شماري یو سړی نه څه ورک شوي نه پیدا کېده بله ته ویلي مانځه باندې ودرېږه مانځه کې دا هېر شوي څیزونه خلکو ته په یادېږي ویل بیا به ته په یاد شي نو په مانځه کې به ډېر خیل ساتې وساجي زمونږ یو استاد و نو هغه ویله ویل یو امام چرته مخکې شوی مانځه ته نه چې مخکې شوی و دا ځینې امامان هم بیا د ځان خیل نه ساتي نو ګوره چې ودرېږي سم ځان ته ګوره نه چې د رکو نه بېرته راپورته شوی و نو په ګوټ کې ته لمن نه کتې وه نو خوار به داسې خوځېدلی و نو یو مقتدي پسې ساده شاته ولاړ ایست هغه را خلاصه کړې وه نو هغه د دې غوسې نه به دې مسله بیا داسې خوځېدلی دې مقتدي ساده ویلې جوړ غلطي مې وکړه ایسته وله بېده به دې ګوټ کې نښلولې وه نه چې سلام ګرځولی و امام ویلې ویل دا کم یو دنه سړي زوی و نو هغه ورته ویلي ویل چې جي زیمه ویل چې ته یې نو دې مقتدي ورته ویلي ویل چې جي په دې رایله کېدو باندې خفه شوې کو په دې نښتو بېته په دې دې ویل د دوانو سغار کا نو ګوره کله مانځه کې ګوره هسې نه چې بیا د ساده مقتدي باندې اوښتی چې دا حرکت د څه ونکړي نو اقبال توجه به الله ته امام قتاده معنی کوي اقامة الصلاة ستوي المحافظة على مواقيتها و وقتون و باني سكيد دي به حفاظت كي هذا وقت خيل بسات و وضوئها او دس و ركوعها و سجودها ركوع باكي اپا شئيسا سيشان سرا و سجده باكي دا معنی د عبدالله بن مسعود نم نقل دا المحافظه على مواقيتها دا مسله یاد ساته چې دا مونځ په مؤمن باندې په خپل وخت فرض دی دا فرضي مسله ده الله وی کتاب موقوتا ټکی راغلی دا مونځ فرض دی په خپل وخت په خپل وخت باندې فرض دی یو خو د قرآن نه فرضي مسله د مانځه دپاره وقت فرض بیا حدیث د جبریل رسول الله علیه چې امامت کړی نو په هغې کې یا پیغمبر علیه الصلاة والسلام په اوله ورځ یې وله جمع وکړله دا مسله تاسو په غور واورئ او قوي واوره او بیا به زه بل ځای کې بحث کومه خو دلته ته لږ کومه ځکه چې ټول بحث په یو ځای نه کېږي بیا نو دا مونځ قرآن کریم کې دا نه دي ذکره چې د ماسپخین دپاره زوال د نمر دی مازیګر دپاره سایه چې د هر شي مثل شي ماخام دپاره چې شفق ډوب شي او دارنګیا د ماخوستن دپاره چې شفق ختم شي سرخیا دا وغیره او د سهار دپاره چې فجر راوخیږي وغیر دا خو قرآن نه ذکر کړي کنه ساری ها اشارتن شته اشارتن به موږ وایو چې دې کې پنځه مونځونو ته اشاره ده دې کې دې مونځ ته اشاره ده صریحه نشته صریحه ده په حدیث بخاری مشکات ترمیزی ابو داود ابن ماجه په تمامو کتابونو کې دي کې جبریل رالې رسول الله صلی الله علیه وسلم له امامت وکړو امامت یې وکړو په اوله ورځ چې څنګه به مونځ روان شو
د سهار مون څنګه روان شلو تورتامو بس مونږ ولاو بیا د ماسپخین مون چې څنګه روان شلو مونږ ولاو د مازیګر مون چې څنګه روان شلو مونږ ولاو دا ما خام ما خو سنټل په اول الوقت کې ولاو وکړ په دویم اورده ولا بیا امامت وکړو په دویم اورده چې امامت وکړو نو دا سهار مونږ ولا په اخر الوقت کې وکړو بلکل اخیره وقت و صرف پکی دا دو رکاته اوش بیای ولا ماسفیخی من پا آخر الوقت که وکو چه صرف پکی چلو رکاته اوش بیا ولا ناس مازیگر بیا ولا ما خام ما خوصن پا آخر الوقت بیا رسول اللہ تا وی ویستاسو ستاسو دا منزا اوقات دا دی دو اوقاتو پا ما بین کی دی نبیل کل ابتد نبیل کل انتہا خیر الامور اوسطوها یعنی پا دی منز کی سکاوا دا منزو نکاوا دای وقتون او تا اخودن بیا یو حدیث کی رضی رسول اللہ فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چی او سرے بلا عزرا دو منزونا فا یو وقت کیو کی دا دا جہنم دا دروازونا یو لوی دروازی تا او رسید ده قرآن ده سری آیات خلاف دیکن چه یو سری دعا منزونا پا یو وقت که کئی ما سیوا مقام ده حج آغی که بیا دعا منزونا پا یو وقت که ثبوت دی ده حدیثونه ثابت دی وسم دیو ده رسول الله پا ده ورکیمو بیا گورا ده جمع بین سلاتین را غلی ده ده جمع بین سلاتین پا کم اوقات تو که ده د دین ازان خبر که دا خوی نونه اینه او تیپر پینه اینه پو سورت مریم که لاوی فخلف من بعدیم خلفون اداو سولاتا ناکار خلق لای رو سپیدا شلو منزونه برباد کرل و تباو شهوات لای پا خواهشات و یمل وکرلو ده زان دین ایجاد کو نو جمع بین سلاتین پا حالات دا سفر کی کڑی دا رسول اللہ کڑی دا عبداللہ بن عمر کڑی صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیا پا آغا جمع کی جمع عقیقی شوی دا کنا جمع سوری شوی دا ناغا پا قہاویا چی جمع سوری شوی سنگا علکہ دا ماسپیخیم من بیدوم نروستا کو چه آغی آخیره وقت باشو نو دا ماسبخیم بی پا سپر که دوانا که تا پا آخیر که اکڑلا نو دا با پا آخیر که وشو نو بیا با لک ساعت بناسو نو دا مازیگر با ابتدائی وقت شروع شو نو مازیگر بی دوانا که تا پا ابتدا که اکڑد نو دا یو منزی پا آخیر که اکو یو منزی پا ابتدا که اکو نو دا دوانا منزونا پا خپل وقت وشو کنو پا یو تیم وشو دا خو پا خپل اوقات که وشو خو یو پا تاخیر سر وشو یو پا ابتدا سرانو پا حدیث بخاری عمل کرده ده چه رسول الله تا جبریل علیه صلات و السلام دا منزون پا اول الوقت و پا آخر الوقت که خودا نکرده ده نو پا دی حدیث بانی عبدالله بن عمر عمل وکو چه دا یو منزی پا آخر وقت که وکو دا یو منزی پا اول الوقت که دارنگی دا ما خام امحال داو دا ما خام حال داو چه ما خام به مؤخر کو نو روستا به اکرلو پاکی به دری رکات منز پا آخر الوقت که وکر بیا به داغن پت سی سنگ بازدک دا ما خام نروستا پاو رن دا ما خوستان تیم دی داریک پا میر که چه مکروح تیم نشتا نپاسی لشتا نو داریک به پسی به دا ما خوستان منزو کو نو گورا ما خوستان با پا اول وقت که وشو او ما خام با پا آخر الوقت که وشو نو دا یو من با پخپل تیمو شو دا بل با پخپل تیمو شو جامعه پا یو تیم نده پا یو وقت که دو منزونه ندی کدی وزده ده تزا نکتا وای چی ندی کدی ولی ندی دار سهار او دا ماسپیخی منز پا امت مسلمه که ایت سوک ندی قائله چی پا یو تیم روا دی دا ماسپیخی او دا ما دا چا دا سهار ولی دا ماسپخیم او دا ماز دا سهر پا تیم که سده
فصل دے دا سی وقت دے چه آغا ندا ماسپیخیم دے او ندا سحر دے نو جمع بین سولاتین سورتن پکی نکی گی چه منگا دا سحر دا دوم نروستا کو چه پاخیر وقت کیو کو او دا ماسپیخیم دا و ترامخ کی کو پاول وقت کیو کو ولی وقت پا منز که دا سنشتا آل دا خو چه ما سحر قضا شلو نو بیا دغا تیم دسی دے چه ندا ماسپیخیم دے و ندا مازیگر دے او نه دا ماسپیخیم دی او نه دا سحر دی او دی دو منزونو دا مازیگر او دا ماخام دا ماسپیخیم او دا ماخام او دا ماخام او دا ماخوستان پا دی که دوان منزونا سورتن جمع کیگی چه یو اول وقت تکا یو اخیر وقت تکا وز بدیم پی یا سر خلاصی گی یا بدی پی نخلاصی نو چا صداونه منیا چه دو منزونا پا یو وقت دا په حالات د سفر شوی دی دا سورتن جمع شوی دی د سوری وی سوری سوری مطلب ساک شکل او صورت د دوو منزونو په یو وقت دی خو ګوره په حقیقت کې یو منز په اخیر کې دی یو منز په اول کې دی حقیقي جمع نه ده د حقیقي جمع څو قائله نه دی او خلاف حدیث موجود دی جهنم د دروازو نه دروازې ته رسیږي بلا دا واورا چه داسی ثبوت چه رسول الله پا کور که ده پا کور که او جمع بین سلاتینه کرده ده دا ثبوت پا کمزی که ده یا صحابه کرام پا خپل کورونو که ده وای چه رازی چه کهو دو منزونه کهو ما ده یو کس ویلا وی زمانگ زنانا دا ماسپیخیم طول منزون اخلاص کردی ماسپیخیم ایم کردی مازیگر ایم کردی ماخام ماخوستان سلور وانه کردی وی چه بس کار اخلاص بود فخلف من بعدیم خلف نداو الصلاة و اتبعو شهوات ناکار مخلوق پیدا شو اللہ وی منزم برباد کو خواهش پسی روانی نبیا خدا روجو تا چه زورتو آقا لندی دی جمعی ورادی ویسا هم پکینی ولی وی کار با مل اخلاص کلی وی چه څنګه د روجې د پاره الله یو میش متعین کړی ده دغه رنګې الله رب العزت د مانځه د پاره خپل وقت متعین کړی پرس کړی دی د هغې نه وروسته او مخکې هغه کو وروسته کیانو قضایي دی او مخکې لا یجوز دی یا جایز نه دی نو دلتا مفسرین معنی کیا قتاده و عبدالله بن مسعود و یا اقامت الصلاة المحافظت و علی مواقیتها ایو حفاظت بکیا دا وقتونو دا دی منزا ارمونز با پخپلا ٹیم بانی کیا پخپل وقت بانی بے کیا گور چی امت مسلمه کی چوک دا دی قائل نی نتو ولی آغا ملکی چی نی ثبوت دا رسول اللہ نی نی دا صحابی نی نی دا تابعی نی نی دا تبع تابعی نی او تپا که دا دی زمانی پیغمبر پیدا شی چی ما تا اس وحی شوی دا چی پا کورونو که دی زنانا منزون پا یا وقت که کئی جائز نو ظالمانو تا سبا دا اللہ مخیل ورزی کو بنا ورزی چی دا زمان پیغمبر دا سکار کرده چرت عائشه ابې دوه منځونه په یو وخت کړي کو دا غینه تډېره مصروفه چا با صحابه براتل او علم به وته خو دلو چرت اشتا دا غې ویل شي را ولګي والی درې ورځې مخوراک نه کړي سره دا منځونه کو چې کار اخلاص او ته نه منه اخري او پناه سرو بانی پیو بانی ده هوا ده خارجی دلو زی پریخینه ای او داغی باوجود اما ده اللہ عبادت ده سی برباده زایا که غرکه نو پا وقت منزا ده وقت پازت که وقت گورا گورا امام مقاتل لیم اللہ مانا که اقامتو علی المحا المحافظت على مواقیتها و اسباغ الطهور فيها اقامت الصلاة دیتا ویا چه دا وقت حفاظت وکا او دست کامل وکا
داو دسا نزان مخلصو امام چه کل خطاکی کن نداغی وجده چه شات سورلی سمینه دا شات مختدیان نی دی کلاو دس سم نکی رسول الله سلام پا قیرات که خطا شو نو چه قیرات که خطا شو مخی راوارا ویل داو دس کامل ولی نکوی کو تاسو داو دس کامل که ولی زبا پا قیرات که نخطا که دل نو اس خود خوب را پاسی دل ای رامن دیو یو وقت پی انزیل یوی نینزی ایو بڑا بلشا که تاوان کرده و کن نو ایده بلخ پیرانی ولی وی انزیل مجه غلطی ناروشو ناو دس لکه کامل که و اسباغ و طهور کامل او دس که ولا و تمام رکوعها و سجودها پورا که ول رکوع و سجده لرا و تلاوت القرآن فيا و تلاوت القرآن کامل که ولا و تشهد و صلاة على النبي و تشهد و درود ویل پر رسول الله بانیا فهذا اقامت و ابن کثیر ده امام مقاتل قول ذکر کرده چه دا اقامت دا صلاة دیا بل امان دادا و یقیمون الصلاة و فابندی که یا دمانزا ایو رویجون الصلاة و یدومون علیها ای ترویج که یا دمانزا خلق تا دمانزا دعوت ور که یا او همیشگری که یا فمانزا باندیا بیا با سورت مریم 55 نمبر آتو لگی آلتا و یا وکان یا امرو اهله بی صلاة و زکاة و دا چه حکم بے کول اخپل خاندان لرا پا منزا و پا زکاة ور کولو باندی تفسیر جلالین مانا کیا و یو قیمون صلاة ایاتون بیها بی حقوقها دا منزا چه سمرا خون دیانو دا پورا پورا دا کیا بعد دی اقامت ما ندا کرده اقامت الصلاة ستوی نفوذ القانون الشرعی فی العالم تو و ترویجها ما ندا دا و یقیمون الصلاة او دیا رایج کئی دا اللہ قانون لرا پا ملک باندی خدا مون دیتے والی ذکر کرده دا مون دا ہم عبادت دیل اللہ پا قانون کی کن نجی مون دی پا اخپل اپراد و بانی جاری کو اسلام دی نافذ کو کرده اوز خو پا سحر کیا پینزه کسا پا مولا پسی ولاری و پا ماخام کی پسی پانزوس و ماز پیخیم کی پسی سل ولاری او پا ماخام و ماخستان کی پسی لس کسا ولی لکا پی سی ایل لی مید لراغلی یا بچر تا لڑو تا ناس نمانا دارا و یو خیمون سولاتا و قائمه یا قانون دا اللہ لرا قانون دا اللہ قائمه یا پزمک وانی فعلم که فاغا احکاماتو دا اللہ که اول حکم دا منزه دیدن دا منزه ترویج کیا منز لاول سکی دارائج کی دید وجنا جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیس بین العبد و بین الكافر الا ترک الصلاة نشد پبا پما بین دا دا مومن او دا کافر کی فرقا مگر صرف منز پر خوستل چی منز آنا کیا نو دا کافر دی او چی منز کئی نو دا مسلمان دی دی نخد علامہ دا دی جابر بن عبداللہ نروات بیا دی مسئلہ کی اختلاف دی چی آیا منز سڑے پری دیا نو دا کافر دی کنا امام احمد بن عمبال رحم اللہ وی خارج الیمان وی دا ایمان نخارج دی او کلا ویا فقتلو مڑے کیا زجران امیر المومنین لپکا دیا چه تارکو سولات دا زجران قتل کی زجران سزاوار لکه سزاوار دا امام تا اختیار دیکن قاضی دا بانی پتوشی در کولی چه دا سڑے بغاوت پیدا کئی او دا سڑے امون نکئی نو دا مڑ کیا زجران چه دا نورتی نا عبرت والی چه بیا چوک دا سکار نکئی دا پتو دا احمد بن حنبلم دا وغیرہ امام بونی پر مولای جیل تیوان چھو یا چھ منگوزار تین جوڑ چھ ترا پوری مرائی لکوی چھ بیلماز آئی با جیل کی بپروتی اس کو بیلماز آئی لدی او دیندار پراتی دی خبر اولتا دا دا پیشو دا سپی آرانا دا نداک مکاوا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی چھ رسول اللہ فرمائل
من ترك صلاة عمدا متعمدا أحبط الله عمله وبرئت منه ذمة الله حتى يراجع لله عز وجل توبة وچاچ منزا قزن پر خسونا لا وی ټول عملونه برباد هنور منزونه انور عمل دم برباد روجه نیولی کنه رسار بجما کنه روجه نیولی ادم اخامون نک روجه نیولی ادم خصن په ترویات او منځ کنه عمر وی رضی الله عنه رسول الله فرمال چې عمل برباد دی دی سړی ټول عملونه بربادیا چې دا منځ کې شرکت نک دل لازمه تی نبری ده عمر رضی الله تعالی عنہ خپل گورنران عمال ته ولي کله و ان اهم اموریکما عند الصلاه زما بنی باندې و ساسو اهم کار ګور مونز دی د مونز با حفاظت کویا کو تاسو مونز آیا کویا نو تاسو به نور حقونه موای او کو تاسو مون نزا آیا کویا نو معلومیږي دا چې د نور حقوق به هم حفاظت کوي چې یو سړی مون نه کوي د الله حق ماتی ادي تیم او د کونډې په مال اسره کوي هو یا په نور اغلا اسره کوي خو نیکی کنه چې د الله حق ته څه حق نه ښکاري یا د مونځ خو ورته نه یا د استا مشري او ما ته یې سورت اخلاص وران لیکلی اوس به یې وته هلته ویلي چې ته سمې لیکلی وکړه وران ځکه اخرت ته یې بولی دی لاس تړلی به وتو نو دا حال دی د اختر په مانځه کې یو بل ته ګوري چې څه کوي دا ګوري چې دا څه کوي چې ښکته ځي نه مخکې کېږي وروسته کې د جنازې طریقه مسلمان ته نه ده معلوم یې په جنازه کې رکو لتلی په جنازه کې دا د ده حال دی هغه سړي نه چا ته پوس کړی وو جنازه کې ویل په تندي کې دغه نه لاړه شي څنګه به درې کې نو ته ویلي وو چې درې په خپله به نه درې کې ویل چې بل به غوسه وی هغه به له درې کوي زه ته دا پته نه وه چې سجده په دا کې شته په جنازه کې کو نشته د اختر د مانځه ته پته نه لګي یوه ورځ ما د اختر مونځ کولو یوه په راپسې شاته اقامت شروع یې لږ الله بنده مال دی کې اقامت نشته ویل ما کې ویل چې دا هم د مونځونو په شان زما خل دا به یا اول د اختر مونځو پته خورته نه وه نو دا حالی اول مشر ته د مانځه وسایي تلقین ورکا چې مونځ کوي په خپل ټیم باندې کوي په خپل وخت باندې کوي قرآن کریم کې ګوره لفظ اقامت په مقام د مدح کې ذکر کړی دی چې کله الله د مؤمنانو صفت کوي نو لفظ ولا سره وړي اقامت دا لفظ ولا راوړي د مانځه دپاره لکه دلته ذکر کړی دی ویقیمون الصلاة دلته راوړي چې اقامت د مانځه کوي هغه خلک چې آی د مانځه پابندي کوي الله د هغې صفت کړی سورة معارج وګورئ دویشتم او درویشتم په معارج دویشتم او درویشتم کې وایي الذين هم على صلاتهم دائمون لا اخلك چدیا پمانځه باندې همیشه ساتنه کیا د مون سکیا ساتنه کوي مون ساتي دائمون دي او ګور په مقام د زم کې الله لفظ د مصلی ذکر کړي بچه بیانې کنا نو مصلی یادې نو د لفظ اصل کې کمال په لفظ اقامت کې دی ګور د ټوله حقوق خیر لیکن تو ګوره سورۃ ماون سلورم نمبر وویل للمصلین لای هلاکت او تبای او بربای بادی د لای مونږ کوون کو لرا اکم مونږ کوون کې الذین هم عن صلاتهم ساهون الای د خپل مانځه نه غافل دي چې څه وامه پته وته نه سورۃ عنکبوت وګوره آلته د منځګوزار او صفت راوړې الله یې ګوره دا مونږ د منه کوي یا د فحاشۍ او د منکر نه د ناروان چې یو سړی مونږ نه کوي نه هغه د فحاشۍ نه منه کي یا د ناروانو عنکبوت وګوره 45 سورتیه
عنكبوت آیا تیرے 45 نمبر اللہ ادا سبا و ذریعہ دا نارواؤنا دا بند اولو واقم الصلاة ان الصلاة تنهان الفحشاء والمنکر ودر و منزل رائق انان دا منزق دا منک یا انسان لرا دا بیہائی او دا نارواؤنا نبیہائی با کلا ختمی گیا چپ ملکی دا منزفا بندی چی روشوا منکر ناروا با کلا دا ملک او دا علاقه او دا کلی نوزیا چی کلا دا منزفا بندی وا چی دا منفا بندی نوانو بس بیا سرلندی بای دشپی بغا پیو دورزی باودای جوان بیده چیا دا سرلندوی بیا گورا سولات دا دا سلیتی العود نا مشتق دی راوته دی اصل که دا ویلی کی گیا نرمی تا نرمی نو دا منگوزارم چکل اللہ تا ودری گیا نو بی ویری گی کند او نرمی زلیم نرمی بعد ویا چه دا ماخوز دی دا دوانا مشهور دا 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 سولات دا چلور معنی راغلی چلور دا سولات معنی دا دعا دا سولات معنی دا استغفار دا سولات معنی دا تسبیح دا سولات معنی دا نزول الرحمه دی چلور معنی بانی قرآن که راغلی دعا استغفار تسبیح او رحمت مانا دا سولات قرآن کریم کی وزگورا پا مانا دا دعا بانیا دا مانای لغوی دا سولات سورة توبه وگورا یو سلا دریم نمبرات سورة توبه یو سلا دریم نمبرات کی وی سولات پا مانا دا دعا را غلی ولا تو سلی علی احدیم و سلی علیهم ان سلات کسکن لهم پیغمبر دعا ولا غواړه دی ولا راسته دعا دی ولا را سبب د آرام دی صلات په معنا سره دعا دی کله راځي په معنا د صلات جنازه سوره توبه څلورتی ایم ګوره لفظ صلات راځي په معنا صلات جنازه ولا تصلي على احد منهم مات ابدا مند جنازه ونک پیغمبر په یو کس دی منافقانو باندې د همیشه د پاره سلورت یایم توبه کل راضیه په معنا د دعوت الاله صلات راضیه په معنا د دعوت الاله سورتی علق لسم نمبرات کې وای سورتی علق اخیره فاره کې راځي قرا سورت چې دی داغیه په لسم نمبرات کې آلته وای ارائیت الذي ينهى تخبر فاسری بانیا چه منکول کئی سوک منکئی آبدان زما بنده منکئی دا سلا کل چه دعوت ور کئی سلا پا مانا دلتا دعوت دیبا منکاو مشرکین رسول اللہ دا دعوت دانگی کلا پا مانا دا دین بانی رازی دین سورت حود اگورا واتی ایم نمبرات پا مانا دا دین بانی راغلی دیا سولا پا مانا دی دین بانی سورت یہود واتی آئیم قالو یا شعیبا صلاة کتا مورکا ویدی ویا شعیبا صلاة کا اے دینو کاستا دین تا تا حکم کیا صلاة پا مانا دی دین بانی کلا راجیا پا مانا دعا النبی دعا النبی سورت احزاب شپک پنزو سم نمرات کی احزاب شپک پنزو سم نمرات کی ہوئی ان اللہ و ملائکتہو یسلون علی النبی یسلون علی النبی تب مانا دا دعا دے دعا النبی فمانا دا رحمت و استغفار بان امراضیہ
ام دا سورت ان الله وملائکته یصلون علی النبی دعا د مغفرت کې او الله پر رحمتون را لیږي. دانګیا په معنا راځي صلاة الدواب وتسبيحهما. سورة نور وګور آیه او څلختم نمبرات په معنا د تسبیح باندې راځي. كل قد علم صلاته وتسبيحه. دلته تنوس کما معنا مراد ده د صلاتنا نلا ويقيم الصلاة ديا ودريا منزلرا مراتنا دا صلاة نما ندا أركان مخصوصة بأوقات مخصوصة بألفاظ مخصوصة مراتنا دا ما ندا چه ديا أغا سكيا أركان مخصوصة. أركان مخصوصة دي كان ركو دا سجد دا قوم دا جلسة دا دا أركان مخصوصة بیا اوقات مخصوصه په خاص خاص وخت کې کیا سحر مسپخیم ما دیگر ماخام ما خوستن بیا الفاظ مخصوصه په الفاظ مخصوصه او سرا سبحانك اللهم وبحمدك دا کنه تحیات لله دا درې ټکي بیا ساتي. دلته دا معنا مراد ده د صلات شرعیه صلات نه مراد دي. نو په دې کې ټوله ارس داخل شو کا اقامت دې سي جامعه ټکې راو نو کوس پکې ته فرض پرې دي نو اقامت ونش کو ته پکې واجب پرې دي اقامت ونش کو ته پکې سنت پرې دي اقامت ونش کو ته پکې مستحبات پرې دي اقامت پورا ونش. کامل اقامت او صلاة دا دیا مؤمنا دا فرائض او واجبات او د سنن او مستحبات او د دې بخیل ساتیا زمان بعد خلی کی سب کے بولاڑی یو خپ مشرق یو مغرب کی آلے کے دوی ایران از دیشا جو خود ری دی بگین دی یو بل سے سما پتنا دا یارا سخزا ولاڑا دا صف کی نران از دی کی آلے کے سب کے جو خود ری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لتوسعون صفوفکم او لا یخالفن اللہ بین وجوہکم صفون سیدا جوڑا وی اللہ بمخونہ بدل کیا بلی که وی اللہ بمزلونو که اختلافات پیدا کیا بغض و کینا دا با دی جڑکی پیدا شی و دا امام لپکار دی صحابه کرام و با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با صفونا دا سی نیغول صحابه ویا چه منگا تینا صفونا و درول یاد کرد صف و درول تی منگا یاد کرد. نو بیا بس پیغمبر علیہ السلام با بیا صرف اویلا لتوسعون صفوفکم استو سو صفوفکم اقیمو صفوفکم دا الفاظ راغلی. امام با مخرار سب تا بگوری خلق بسیده کیا اس خو صرف داری غم و سرد سب سیده کولو غم و سرد سرسایا غم و سرد و یه دیزی که تا پس شاعتا و دری مخی سب نصد امام خطایی شد نصد مقتدیان و غلطی شد مقتدیان با دروازه که ناسی جو مخی سب للانو شد و دی قیامت پر از با آغا سڑی اللہ دا سب نو باسی چی دا دا مخ که سب نو رستا که دو لگو از بازاریانو لور شکن سو با دروازه که ناسی سو با چتونو تخت اقامت با تیوش تکبیری اولا با تی نلالش تکبیری اولا الله اکبر دا چی دا نلال دا دنیا و دا ما پیهانا بهتر دی نو دا با سوٹا سوٹا کی گیا او چی وی وریگا دا سپونا مخ که ڈک شی کنه نو دا بغال راشی او بدریگی دا منافق پشن نو جو بیا کل امام سلام یو طرف تا گرزوله دا یو طرف تا بینه دا با دانگی سختی با عمر رضی اللہ تعالی عنہ منزو شلو جامع شلو عمر رضی اللہ تعالی عنہ خواهت یو سڑه پات سیدو امر نیونی ویلی جلیس که نا ستاسو نو المخ کی امتونه چه اللہ تباہ و برباد کریو دا اغو یو وجد آوا چه آغای با پاوران دا منزن خوریدل و دیر کسان داسی موندو چی پاوران پاسی پاوران چلا پاسی لگه تسبیحات و کار آت الکرسی و آخری سورتون و تسبیحات فاطیمی و کار دا خوراغلی دی حدیث تل اللہ من تسلام و انکا سلام و آیت آباز بدگی مرا چه چولی دی بس تنگی گی نه جمعات نه چختی نه اقامت و سلات که طولو تا اشاره دخوا دریم صفت روڑیا و مما رزقنا و ينفقون
او بعض دا غمال نالای چه منگا دی اولور کرده ده یون فقون خرج کئی دا اللہ پلارا ومی مارد صفات سلاس سالس دیا دا فارد متقی دل تمامانا وکڑا ومی ما بعض دا غمال دا مین پا کی تبعی زیاده اصل سده مین ما یو بیا پا کی قانون لگه دلی ده صرفی قانون جاری شوه دا اصل که مین ما ده دا ما موصوله ده و مین جاره ده نو بعض دا غمال نمانگا مانا وکڑلا پول مال ده تصویا دادن نگواری بلکه لگوانتا که مال ده نگواری بیا گورا قرآن کریم کیا مانا ده ریزقا دا دیر راغلی ده ومیم ما رزقنا در رزقنا مراد سده اس کم امانه دلتا مراد در رزقنا کلا در رزقا پا امانه در نبوت سر رازی نبوت سر لکه او گورا سورت هودا تاتیه یم نمبرات که نبوت مانه در روزی آل تا گورا وید ورزقنی من هو رزقن حسنا ورزقنی مال روزی را کړی دا د خپل طرفه روزی خیستا مراد روزی نسه ده نبوت نبوت را کړی کلا په معنا د نعمت برزخیه سره راځي نعمت برزخیه چې بدعتیان منکر دي آ خلک چې د برزخ ژوند نه مني یا نمونځ په سینه کیږي آ خلک اوایا چې د مړلا ژوند د دنیا په شانت ژوند دی نو بده پسې مونږ مکروه تحریمي دی ځکه د قرآن د سري آیاتونو نه نامن کر دی نو هلته وګوره نعمت برزخیه سورة ال عمران یو سل یو کم اویایم کې وایي بل احیاء عند ربهم یرزقون الله ویا دا ژوندي دي دا شهدا او دې ولا روزي ملاویږي د الله په نیز باندې نوری دی قیدلتا نعمت برزخی تا ہوا ای دنیا نلاش کلا رو رزقا ویلے کی گی باران تا باران تیا رزق ویلے دی سورت یا زاریات ہو گورا دویشتم نمبرات زاریات آیا تی دی دویشتم نمبر وفی سمای رزقو کم علای پاسمان کے ساس و روزی دا نو چا دی باران باران نخی کنا دیتا ذکر سبب و مراد تینا مسببی دا ذکر سبب دیا چه دا باران سبب و ذریعه دا چه دروزی کلا پا مانا دا نفس نصیبی برخی سر رازی برخی سر صورت واقعا دواتی آیم که دی نفس برخا او نصیبا دواتی آیم دا آیات دواتی آیم دا واقعا وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ تَعْسِ گَرْدَ وَيَا بَرْخَ دِي لَرَا أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ وَتَعْسِ تَجْزِيبْكَ وَيَا نُمُرَاد دمیم بار زخناؤن نمُرَاد بعض مال دیا بعض مال ورکول دلا فلارک بیا دا رزق مانا مده کنه دیر شه مانی رازی نو گورا دلتا تی سمانا یو مراد دک دا دین مراد علم او مال دوانا دی و مم ما رزقنا هم او بازی دا آغا علم نا لائی چه منگا ورکڑی دی دی خلقو تا ازده که یک دا مانا امام قرطبی کڑی دا الفاظی دا دی دی امام قرطبی ای مم ما لمنا هما یعلمون الناس مِمَّا عَلَّمْنَاهُمَا يُعَلِّمُونَ مَنْغَا چِكَمَا إِلَمَا فُوَا وَرْكَرِ دَانُ دَي خَلْقُ لَا وَرْرَسَيَا خَلْقُ تَي خَيْكَن دا روزی خرچا کیا پا دیکھے گورا دیکھیا زکاة ہم داخل لیا آو پا دیکھیا انفاقیا نافلہ ہم داخل لیا نافلہ او پا دیکھیا انفاق دفارد جیاد فی سبیل اللہ هم داخل لیا
قاضی ثناء الله فانی پتری مولا وی مراد تینا دادا چی صرف المال پی سبیل الخیر بس خیر پا کارونو که مال لگاوا دا مانا تینا مرادا وی نواجبا و زکاة و نظر و انفاق طول پا کی داخل دی پا حدیث کی راجی اک ابی حریرہ رضی اللہ تو ہم فرمائے چی رسول اللہ فرمائے دینار انفقته في سبيل الله ودينار انفقته في رقبه ودينار تصدقت به على مسكين ودينار انفقته على اهلك اعظمها اجرا الذي انفقته على اهلك دلا نبي ويا يو دينار لگا ولا چته ولگه دلا پلا رکه بل دينار چ ولگه په غلام باندې او بل چه صدقه که آپا غریب بانی او بل چه صدقه که آپا خپل کوروالا بانی نوی دا دینار افضل دی او لوی اجر والا دی چه تا خرچه کو پا خپل احل ویال پا خپلو بانی نزدیت سکه و خرچه کو پا خپل احل ویال بانی بل لواد که راجی دالا نبی وی افضل دینار ينفقه الرجل دینار ينفقه على عياله و دینار ينفقه الرجل على دابته في سبيل الله دلا نبی ویا غورا درو پیا غدا چه سڑی ولگیا پخپل و بچو باندی او غورا دینار آغدا چه سڑی ولگیا پخپل سورلی باندی دلا پلا رکی جهاد پار دیا موٹ سیکل ساتل دیا اس خرد ساتل دیا قچر دا اوخ دیا دی بانیا خرچه که او دارنگی دریم دینار افزلا ده اللہ نبی ویا چی پخ پلو مرگورو طالبانو بانی اولگیا مسلم کی روات پی سبیل اللہ نسرا مرگیری در سر دیا کو جیحاد دی و کو مدرسه کی در سر دیا ندا پخ پلو اصحابو بانی پخ پلو ملگورو بانی لگا ول افزل دی وی بیا گورا دل تدری سپتو نراوڑ لیشو یو صفت راوڑا و یومینون بالغیب دویم صفت راوڑا و یقیمون الصلاة او دریم صفت راوڑا و امیم ما رزقنام ینفقون ای پا ایمان بالغیب کی اشاره دا حصه دزلتا چی پا ایمانیاتو که گورا دزلم برخشتا پا اقامت الصلاة کی اشاره تا حز البدن دا بدنم پا که برخشتا او د مم مال د قناوم کې اشاره ده حظ المال چې د مالم پکې برخشتا نو ایمان د دریو نه جوړ کړي امام قرطبي ویا یوې د زړه یې ساکړلا یوې د بدن یې ساکړلا یوې د مال یې ساکړلا او دا درې واړه څیزونه چې په څه باندې ولګي نو د انسان نه قیمتي جوړی هیرا نو زړه دیا په ایمان کې مشغوله کوه بدن په عباداتو کې مشغوله او مال د الله په لاره کې مصروفه نمجیده سرب شلو حیره بدنه جوڑش دیتو ویلی کی امام قطادر ایم اللہ ما نکڑی دا ویو انفقو مما آتاکم اللہ فا انما هادی الاموال عوار و دای دا مالو ند اللہ پلارکی لگوی گورا دا مانتو ند اللہ دی شیخ القرآن ده پنج پیره مولا ویا وی گورا تاسو پکی خلیفه گانه ویا و مالونه دل اللہ در کری نو چه تاسی نائی بیا و مال ده پرده ده نو پاکیم بخل که دل اللہ مالونه دیا لگا وی دل اللہ پلا رک دی وجه نویا وی عینده که یبنا آدم آو شک که وی ای ابن آدم وی داستا سر در سر دیا اوی او شکتان تو فارقا نزده چی جدا بتشیا نزده چی ده مال نبا جداش ده اللہ فلا رکی ولگوا بیا با انشاءاللہ و تلا صورتی دا محمد کراش لا اسألکم اموالکم اللہ وی طول مالون دنا نغوارم سمره مال ده نغوانه ما و امیم ما او بازی مال نو بازی مال فا پرایزو که سو ده پا چلویختو که یو روپای او کلا ده یو کال پس نیچه پا چلویختو که یو روپای سره اللہ لنیشی ورکوالی نو ده با نور سطور وکی ده با جنت غواره ده اللہ
زکات په څلویښتو کې یوه روپۍ ده او په یو لاکو کې دوه نیم زره روپۍ دي او دا په یو کال کې دي او دا ته الله لنه ورکې بعدې مال دنه غواړي نو دا به لګې ښه مال به لګې دا صفت د مؤمن د متقي دی خو ځان متقیانو کې داخلې دا درې صفتونه راولي والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين آكسان يؤمنون چي مان لريا بما فاسبان أنزل إليك چي تاتا نازل كريشي ودي وما أنزل من قبلك چي نازل كريشي ودي سان مخكي وبالآخرة هم يوقنون او ديا پاخرت باني يقين كون كدي پنځه صفتونه برابر کړله پنځ پیرې ترې نه جوړ کړو د متقینا دویم صفت یې دا دی چې ایمان بما انزل وما انزل من قبلک او پنځم صفت یې دا دی او بالآخرة هم یوقنون څلورمه پنځم صفت یاد کې ذکر دی مراد ایمان نه څه دی په دې مراد ایمان ده چې یؤمنون بما انزل الیک ایمان اوړیا په هغه څه باندې چې په تا نازل شوي هو العلم والعمل والتلاوه والتفکر فيه علم هم د قرآن زده کړی دی او عمل هم په قرآن باندې کړی دی تلاوت هم د قرآن کوي او سوچ او فکر هم په قرآن کې کوي دا ایمان بالقرآن دی څو شیونه پکې داخل دي څلور څلورم صفت دی نو څلور چیزونه به ور داخل کړي ایمان بما انزل الیک دا دی چې یو به علم د قرآن وکړي ایمان د بما انزل الیک دا دی چې عمل به په قرآن وکړي ایمان د بما انزل الیک دا دی چې تلاوت به لازم کړي ایمان د بما انزل الیک دا دی چې تفکر فکر به کړي کنه افلا تدبرون القرآن الله ویا په قرآن کې سوچ نه کوي دا خلک نو سوچ به ما په قرآن کې کوي وګوره سورت بقره وګوره یو سل یو کم دشتم نمبر آیات نه دا معنی معلومیږي د دې تفصیل هلته شوی دی یو سل او یو کم دشتم نمبر آیات دی د سورت بقری ربنا وبعث فیهم رسولا منهم یتلو علیهم ای زمانگا ربا ولگا فدیو کی وستاد دیو دی جنسنا سبک یا یتلو علیهم لولی با فدیو بانی آیات کسایاتنا ویعلموهم الكتاب او تعلیم باور که یادی و لنا قرآن و الحکم و دادی سوی و زکیم و فاکی و دی و دا غلط و عقایدو نا نو حکمت که یادی سمی سارا شولا نو دا شامل دی دا ایمان پا قرآن او پا سنت تفصیلیا سنت من پاکی داخلی کن سنا چه صرف قرآن منی و حدیث نمانی و ما انزل من قبلک او ایمان براوڑیا پا سبانیا چینا جی کریشی ویدیا من قبل کستان مخ کی گورا پا اول بانی ایمان تفصیلی دی او پا وما اوزیل من قبل که ایمان اجمالی دی ولی تفصیلی ایمان خوب منگا در رسول اللہ پا دین بانی منو چیا قابل دا عمل دی زمانگا قرآن بانی با ایمانی سنت در رسول اللہ بانی با آغا با زمانگا دا عمل شیوائی آبا منگا جوان کی راولو او ایمان با من راولو آپا ما انزل من قبل که بانی چه مخی اللہ را لگلی دیا دا دی پیغمبرنا ای کتابون دی تورات انجیل دی زبور دی صحائب دیا دا صحیفو تا دا دا پا صحیح رواز سرا ثابت ندی خب بس صحیفو بان ایمان دی چه سمرا اللہ را لگلی آج یو حدیث سندن کمزور دی اصلی و تویل و حدیث کی سند کی کلام دی نو وما انزل الیک وما انزل من قبلک دی وجنه ګورا علامه ابن جوزی رحم الله وی
الله ابن قیم رحم الله مویدین کی اشاره ده چې آخری امت مؤمنان و تفریقه نه کوي. تفریقه یهود و نصارا به تفریقه کوله. آی به ویلا موږ پاس ایمان اوړو چې موږ ته نازل شوي دی نور څه نه منو. یهود ویل موږ ایمان اوړو پاس باندې چې موږ ته نازل شوي دی ای مؤمنان تاسو تفریقه وړله ختمه کیا. نو مؤمنان اعلان کیا د متقی صفات الله ویا چې متقیان دي چې تفریقه به نه کیا. ایمان یا پاسره چې رسول یې راوړي دی او که مخکنو انبیاو راوړي. نو په دوانو لا نفرق بین احد منګه فرق نه کو په مابین د یو پیغمبر کې اونته نه انکار کو. دی وجنه رسول الله فرمای ابي هريره رضي الله تعالى عنه كان اهل الكتاب يقرؤون التوراة بالعبرانية واهل الكتاب با توراة لسلا په عبراني جمعي ويفسرونها بالعربية او په عربي کې به ول تفسير کاو. مسلمانانو ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل لا تصدقوا اهل الكتاب ولا تكذبوهم. نبعد علی کتاب د خبرو تصدیق کوي او نبه تکذیب کوي. نبدا سوای چې او یقیني ده. نبدا سوای چې نمړه دا خبره دروغ ده دا به نه کوي. وقولو داسې به وایې آمنا بالله وما انزل الینا موږ ایمان اوړی دی په هغه څه باندې چې موږ ته رالیږلي دي او په هغه څه باندې چې زموږ نه مخکې رالیږلي دي. ایمان هم په الله دی او هما انزل الینا په هغه څه چې رالیږلي شوي دي. و دې کې ګوره وما انزل من قبل کې وي من بعد کې ونه دې کې ختمي نبوت ته اشاره وکړه چې د نبوت سلسله په محمد رسول الله باندې اختتام ته رسېدلې ده. ولې کو بل پیغمبر راغلتللی نو بیا به ویلي وي چې وما انزل من بعد کا او ایمان دی په هغه څه باندې چې سانه وروسته نازلېږي. نه دا اشاره ده وما انزل من قبل کا چې سانه مخکې نازل شوي دي نورست نازلی گی نکن ختم نبوت. نو دا ختم نبوت عقیده دا قرآن ثابت دا او دا با بیدتی تاوی آچی یار دایو یادای دا ختم نبوت وی بیان نکن. آقا زمری گیدر ما تکڑه و آیو یکی رازی گیدر و نو گیدړې مات کړې او ویل ظالمه ما خو ته څه نه ویلي ویل دې پروس کال زمانیا ته سترګه والې وه. نو دا بانه یې ورته جوړوله. هغه پښتانه وایي که نه اوبه ورته خړی نو دا بس اوبه خړی بل څه وسه نشته. نو کله وایي د دې په بیاناتو کې وایي د ختم نبوت تذکره دی. الله دې پوهې که ته خو راشه دا بچه ته کفرو کفرو کې آسی بزیند آباد امور دا آباد وی و منگی دا قرآن دا لپز لپز نصابت او که محمد رسول اللہ آخری چه دی نبی دی او دا دا قرآن کریم نصابت دا و بالآخرت یوم یوخنون او دا یا پا آخرت بانی یوخنون آیقین کون که دی دای پینزم صفت دی آخری دار الاخره و بالآخره ای بی دار الاخره پا کور آخری نی بانی دای ولی وا دار اخیره و تو اخیره ولی دا د دنیا نه رسته ده کنه دنیا مخ کې دا اخرت رس زکه دا اخیره وې دنیا ته د دنیا د دې د وجنه ویا دا د دنو نه دې دنو معنی د قریب نو دا لگا دا اخیره جوان ډیر دی. یقین ستوي العلم بشی بنفی الشک و شبهه. تفسیر ابی سعود ویا یقین دیا یقین سمانا دا علم بشی علم دیا پا دیبانی شک شبا دای پکن شابی نپی شک و شبها دیتا یقین ویگ چی شک و شبا پکنی کلا ولی بدی گلی شک و شبا پا آخرت کرالا ایمان دی کامل ندی بے خود ایمان نو ساریا صفر اخلاسی اس ولا گورا حکم یا دنیاوی دا صفات والا ذکر کئی پینزا صفتون اولا وکڑلا متقیانو لرا
اوس ولا حکم یا دنیاوی ذکر کیا دنیا کے دے اوس حال لے لکا او اخرت کے بعد دے اوس حال یا لا اولائک علی هدی من ربهم داخلک په ہدایت باندې دے دے طرف دربنا دے طرف دربنا دے ته نتیجہ او ثمرا موئی دے صفاتو خمسو دلت اعلی راوڑلا اولائک علی هدن نو دا اعلی دے صدف راضی د سلا د اوچتوالي د پار مانا دا را دی د په هدایت د بره سواره دی او دا هدایت یې سورلی ده نو کامل یې دا دی نه ګریپ دی پې چې کله به یو شي باندې ګریپ وي نو هغه په کامل طریقه باندې دی سړي حاصل کړی چې کله دی سورلی دی د پړي نه نیولې ده خره دی د غوږ نه نیولې موټرسایکل دی د غوږ نه نیولې او ورختلی نه شي او ګریپ دی پې نه شته که نه ریور یې نه و چې کله دې په ګریپ حاصل او ډریوري اوس به وروښي د دواړو غوږونو نه به ونیسي نو روان به او د یو غوږ نه قاریږي نو ګوره دلته اعلی ځکه ذکر کو چې دا مها دا هدایت د یو سورلی ده او دا یو ساج ډریور دی د بره ناسې ده صاحب الحق علوم القرآن کې وایي اے متمکنین و راکبین علی الہدایت دی کاملا قبضہ کړی دا په ہدایت سوار دیا په ہدایت باندې دا حکم دنیاوی شو دی چې دا پنځه صفاتونه ده په کیو نو ته کامیابی و اولائک هم المفلحون لا اذا خلق دی کامیاب دای حکم اخروی شو غور عدلتا دا اولائک معرفه دا المفلحون معرفه دا مبتدا او خبره دوانه معرفه دا هم ضمیر تفصل وای چې کله مبتدا او خبر دوانه معرفی نو د فصل لپاره پکې ضمیر منفصل روړی مرفوع د مبتدا د خبر په مابین کې نو ګوره دا حصر د فلا په دې صفاتو کې دی الک زندہ باندیا کامیاب دے چوکو خاص کو ردا کا پنجو صفاتون والا نو دا حسر دے دا پنجو صفاتون کی پکے یو کامو نو دا کامل کامیابی نہ فلا ست ویلی کی گیا فلا فلا یوم انا دارا چی خیر دو دنیا و دا اخرت دوان را جمع کنے دیا دو دنیا و دا اخرت دوان خیرون و سر دی دیتا فلاح کلا گورا معنی دادا هو الفوز بی بقای الابد فی النعیم المقیم فلاح دیتا ویلے کی گیا چی سڑے ہمیشہ کامیاب یا فنیمتون ہمیش گریوں سر بعد ویا معنی دادا زافرون بی ما طلبو الناجون عم هربو مانا دارا چه دیا کامیاب شلو پا سبانی چه چه طلب کولا الناجون اخلا شلو دا غسنا چه دا سنا چختی دل نو چختی دل دا سنا دا دنیا دا غمونونا دکا حدیث کی راجی رسول اللہ فرمائی الدنیا سی جن المومن دنیا دا مومن جیل لی اذا فارق الدنيا فارق السجن چکل د دنیا نه لاړې مل شلو نو د جیل خانی نه اوتلو د جیل نه لاړې بیا اخرت آی سری آی راحت د زافیرون بما طلبو ان اجن ما هربو دا مان سکړه دا مدارک زجاج مان کړه دا ابن جوزی را نه خلک کړه دا مفلح چاته وای الفائز بما فيه غاية صلاح حاله اے مپلیا سڑی تو یا چھ کامیاب دے پا مکمل کامیاب ای سرا انتہا دا کامیاب ای ترسے دلی علام ابن کثیر ایم اللہ تفسیر ابن کثیر کی معنی کڑی دا مفلح وی الذین آدرکو ما طلبو و نجو من شر ما منہو حربو وې د لاندې صلاحات سره چې څه تلاش کوله او په څه پسې ګرځېدله او نجات یې ومنده د هغه شرونو نه چې د کما شرونو نه تښتېدله
سلورام مانا چدا کرده ده هو الفوز بالمرادی ما سلامت یعنی الفسادی کامیاب آغا سره ده چه ده زنده باش لاخپل مراد کی زیت ورسه ده خسر محفوظ ده ده فساد و ده شر نه یو سره ده شر نه محفوظ نه یا نبیا خوصادی اگر چه کامیاب ده خو کامل کامیاب نده اتا بیا نوید بیا گورا دا فلا پا قرآن کریم که شپگ فرقی دی شپگ فلا چه دی حاصل اکلا دا چنا بی حاصلی یو فلا دارا چه دا ظالمانو نبچ دویم فلا دارا چه دا مجرمینو نبچ ای ظالمان نو نبچ شوی نو تا کامیاب شلی ظالم نو دو پا که جوڑی که یو دارا چطر ظالم نبچ شوی نو فلا تا ورسیدلی او ظالم چه شو نپی دا فلا اغا کامیاب نشو دارنگی آده مجرمین نو نخلاش شلی نو مجرمین کامیاب نده اک علی نپی دا فلا کرده دارنگی آده ساحرین نو نبچ شلی نو دا ساحرین نو نپی دا فلا شویده کامیاب ندیک دارنگی دا مبترینو نباش شولی دا مبترینو نفی دا فلا کرده دا مشرکینو نباش شولی دا مشرکینو نفی دا فلا کرده دا کافرو نباش شولی دا کافرو نفی دا فلا کرده نفی دا فلا دا اینا کرده بیا قرآن کریم که گورا او سا پید ازلا دا مومین ذکر کردی دا مومین ازلا پت سبانی پاکی چی دا کامیاب شی دا فلاح تا ورسی نکل اللہ دا ازلا صفائی بیانی پس سورت آل عمران یو سلات سلور پنزو سم کی وید یاو صلاة صلور بنزلستم کیوئی ولیو محسا ما فی قلوبکم تمحیس صلاة زلونو کی پاکی دلکی کلاوی ربط القلب ذکر کی ولیار بتالا قلوبکم سورت انفالی ولسم نمرات کیوئی اللہ ویا چه بزر ولا تاپا ولگو کلا سکینت القلوب ویا دزلا رام پی اللہ نازل کی سورت فتح سلورم هو الذی انزل سکینت فی قلوب المؤمنین سورت فتح سلورم کی وید کلا تزین الایمان فی القلب وید اللہ ویا پزلکی میں تا ایمان خیستا کو وزدک میں تیمان خیستق وزینہو فی قلوبی کما سورت حجرات اوام کے وید فین زمان کلو امتحان القلوب ویب سورت حجرات دریم کے ویا اولائک الذین امتحن اللہ قلوبم لتقوی داد کامیابا یا نخیدی وید چی انسانا پدیبانی سکی کامیابی گی نلائی دا خلقا پیدایت بانی دے دا ترہ پا درب ناو دا خلقا کامیاب دی پا مکمل کامیابی سرا دائی حکمی چشو اخربی شلو دا پینجی سپا جب گیا آتا بچسو کامیاب ہوئی بزیج پوری کافی دے و آخر دوانا الحمدللہ رب العالمین.